السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستان په دغه ویډیو کې به زه نن تاسو ته د موبایل لپاره یو داسې ښایسته او خوندور اپلیکیشن در وښیم چې د هغې اپلیکیشن په ذریعه سره به تاسو وکولی سئ چې په خپل موبایل کې داسې ښایسته ویډیوګانې جوړې کړئ. نو ملګرو که چېرې تاسو غواړئ چې دا رقم ته ښایسته ویډیوګانې په خپل موبایل کې جوړې کړئ نو دغه ویډیو له موږ سره تر پایه وګورئ او ویډیو خامخا در سره لایک کړئ، له خپل ملګرو سره شیر کړئ او د دغه رقم نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ځکه په دغه چینل کې موږ ستاسو لپاره هر ورځ دغه رقم ښایسته ویډیوګانې اپلوډوو. ملګرو چې د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. نو ملګرو تر ټولو مخکې تاسو په خپل موبایل کې یو اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ. د دغه اپلیکیشن لینک ما تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړې ده. تاسو ډېر په اسانۍ سره کولی شئ چې دغه اپلیکیشن له هغې څخه ډاونلوډ کړئ. نو کله چې ګورئ ملګرو تاسو دغه اپلیکیشن له هغې څخه ډاونلوډ کړئ، د هغه رقم به تاسو راسئ په د آی اګري باندې به کلیک وکړئ او آی اکسپټ په دې دواړو باندې به تاسو کلیک وکړئ او د هغه رقم به تاسو په کنټینیو باندې کلیک وکړئ. کله چې ګورئ ملګرو تاسو په کنټینیو باندې کلیک وکړئ، د هغه رقم ګورئ ملګرو دغه به تاسو الاو کړئ. کله چې دغه تاسو الاو کړئ، دلته تاسو څخه د تصویر غواړي، تاسو به تصویر وښایاست او په هغه کې بیا تاسو خپلې ویډیوګانې جوړولی سئ. نو ګورئ ملګرو دلته به تاسو راسئ الاو به ووایي. نو ګورئ ملګرو هغه رقم به تاسو دغه رقم ته تصویر وښایاست. کله چې ملګرو تاسو د موبایل تصویر دا رقم وښایاست، یعنې دا خپل د کوم پیج کور تصویر چې دا تاسو به د خپل پیج کور تصویر وښایاست. کله چې ګورئ ملګرو تاسو دغه تصویر وښایاست، د هغه رقم به دلته لوډینګ روان وي. کله چې دا لوډینګ پوره شو مصور ساتي دپاره نو کله چې ګورئ ملګرو دغه لوډینګ پوره شو، د هغه رقم دلته تاسو پیج ور وښایاست او د هغه رقم بیا تاسو راسئ په ټیک مارک نښان باندې به کلیک وکړئ. کله چې ګورئ ملګرو تاسو په ټیک مارک نښان باندې کلیک وکړئ، د هغه رقم دغه تاسو کلوز کړئ. کله چې ګورئ ملګرو دغه تاسو کلوز کړئ، اوس که په دې کې هر رقم ته ویډیو تاسو غواړئ چې جوړه کړئ، هغه رقم ته ویډیو تاسو جوړولی سئ. نو ګورئ ملګرو هغه پیج تاسو ورښولی ده، د هغه رقم اوس صرف او صرف تاسو راسئ هغه ویډیو ور وښایاست چې تاسو ته رقم ویډیو غواړئ چې جوړه کړئ. نو ګورئ ملګرو زه راځم دغه ویډیو ورښیم. نو کله چې ګورئ ملګرو تاسو په دغه ویډیو باندې کلیک وکړئ، دا پیج دې تر یعنې دغه پیج اوس په دې لګېږي، د هغه رقم به تاسو ری پیج ووایئ. کله چې ګورئ ملګرو تاسو ری پیج ووایئ، د هغه رقم به واچ ایډز ووایئ. نو کله چې ګورئ ملګرو تاسو واچ ایډز ووایئ، د هغه رقم اوس دلته ری پیسینګ روان ده. کله چې ملګرو دغه ری پیسینګ وسو، نو ستاسو د موبایل کې به هغه رقم ته ویډیو چې جوړه سي. نو تاسو به لږ انتظار ورته وکړئ. نو ګورئ ملګرو خاص یې هغه پیج راواخیستی، په هغه باندې چیش کوئ ولګوئ. نو په دې ګورئ ملګرو اوس هغه پیج په دغه ویډیو باندې ولګېدی. د هغه رقم اوس که چېرې تاسو غواړئ چې دغه سیو کړئ، نو د هغه رقم به تاسو راسئ په دا ډاونلوډ بټن باندې به کلیک وکړئ او د هغه رقم دغه به تاسو چیش کړئ الاو کړئ. نو ګورئ ملګرو اوس وایي وټ ټو سیو، یعنې ته څنګه سیو یې، د ویډیو په رقم یې سیو یې او که د جي آی اف په طریقه یې سیو یې. نو ملګرو چې د جي آی اف په دغه سیو ومه، نو تاسو به جي آی اف ووایئ، هغه به چې سیو سي. د هغه رقم که بیرته په بیک باندې ووځئ، اوس که بله ویډیو جوړوئ، صرف او صرف به تاسو په هغه ویډیو باندې کلیک وکړئ. کله چې ګورئ ملګرو تاسو په هغه ویډیو باندې کلیک وکړئ، بیا دغه پیج ته دلته به تاسو ری پیسینګ ووایئ. کله چې ملګرو تاسو ری پیسینګ ووایئ، نو د هغه رقم به هغه دلته اوس چې سیو سي. ګورئ ملګرو خاص هغه پیج یې راواخیستی، په هغه ویډیو باندې چیش کوئ ولګوئ. نو د هغه رقم بیا تاسو راسئ په سیو باندې به کلیک وکړئ. نو دا وارې زه سیو ایز ا ویډیو جوړوم، نو د ویډیو په شکل کې زه سیو وم، نو تاسو به سیو ایز ا ویډیو وایي فایل سیوډ، هغه به فایل چې سیو سو. نو ملګرو په دغه طریقه سره تاسو کولی شئ په خپل موبایل کې داسې ښایسته ویډیوګانې جوړ کړئ. نو ملګرو خدای دې وکړي چې دغه ویډیو به ستاسو خوښ سوي. کوم ویډیو خوښ سوي ویډیو د سره لایک کړئ، له خپل ملګرو سره شیر کړئ او د دغه رقم نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ځکه په دغه چینل کې موږ ستاسو لپاره هره ورځ دغه رقم ښایسته ویډیوګانې اپلوډوو. د ملګرو په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. ملاوي په نورو ښایسته ویډیوګانو کې. د خدای په امان.